دی غم پس ما ګرځا بیا ولی بیا چل شوې ده نم د اختر می وره او نه می کالی کړي هم دا چپل دا غا خو شې ته اوس خو دا غل اختر بار کې خبر غل نه اختر مبارک دې غل مور په موږ مې ته حق لري مې وجه دا سړی را معلوم نه زو ته ور شبا وروره خیر وسې خدای دې قدر وکړي موږ یادې پوه شې دکان کې بچې باندې خو د اختر مې وې چې ما شکر دې ولی مطلب دا پای اوس نه انځو کړل پلاس را وته خدای انصاف دار غریب سوي مړي او دغه چاګري د کوتري کوچي خو بدره وړي وکړه هغه نور د پلا کار کته ورو ورو ځکه خره غوني مرته کار وکړه هر څه مرته راوړ نه ولا کړه ته سپري هغه سنره ته کالین دي چې بند کړي نو ما ته ورا غري وو ورته کوچي بسکټ بسکټ شاو شي نه راغي سه وکړه موږ د دې پته موږ بس دا اختر خلاص نو ته نو ته څو مرزه چې تراغله وو ورا ستاسو دې د ریته وګوره ماشالله دې پورته وګوره دې جهادت وګوره او د اختر میوه مو سپوي لاره راغي سي دا خو زه نه مله وګوره وا خلی ته جار شم په لاوان اورورا په دې بنگله باندې مو تیروز بنگله به سو کوم څه په پلان مونږ خدای را کړو پوش درې په خارج کې دي زه نه تخرغو نه کار کوم چې نه کې څنګه وکړو وا اورورا دومره کجوسی خو راځي چې په درد خوري ځکه چې خلک په دې ورځ لپاره ګټي چې د اختر ورځ ده دوستان برازي میلمانه برازي زما خپل خپلوان برازي او تاسو ورنم په جرمني کې دي ګره ډیر ماتم صبر هم کړو دې میمن خانه کې به دې کیلو یو پیاله چای را باندې اوس کده د اختر میوه کړو کو چیرې باندې کړې هرته شیرني خو را باندې کړو په پهلوان اورورا وزر د کومه چې ته مزه غشپنه خو بمړ نه واخلې ولې ته ډبې هم خپل تا ته نه معلوم کلار کړې چې ځای دې ته کی په خبره پوه شو کنه نور دې خبره څه ګرځم نه تا ته مزه یې کیږي منفه خو زه دا وایم چې هر پلار ته دا پکار ده چې خپل بچو باندې تعلیم وکړي درس وي مکتب پی وي بشکه او دومره کنجوسی خو پکاره یا سو چې ستا پلا سخت تا خو کم بغدا دومره پیسې به څه کوي په دې باندې سوال زم هم دغه ته زم هم دغه ځب په دې دوه ته زو پلا سره څه سبب روان زی په پیسې سره نه پاتې شي بس تر ازه د سې څه دغه زه دې اسکور ته بوزم چې هم در باندې کوم ډوډۍ هم در باندې کوم چې هم در باندې کوم او جامې هم در کوم ته ګورې زم ما پلا سره د کین چې په کیسو باندې مول نشي به شي یار خو دا څنګه پلا ته خدای درکړې ده راځه ما سره راځه وای دروازه په بس پهلوان دې خبر پسې ګرځم.